بسم الله الرحمن الرحيم شنو كم ده لا فرمة ميرمانا بخون كده ميا نان غرينلاند دي كونتر غليو دي منسيت دي كونتر غليو إن شاء الله دينا وميا وارجع وانا كليب كو تاسا بيوين إذا قسم ميا ماكيني رغلي إن شاء الله تاسا بيدر فاش كده وأخبار أبو كسو خبر يا تري وكي وهذا دا سبوا سعيد سبوي ده غاتا تاب سبوي ده لكن بلال غوري يو دي كونتر خنوم بيلده وده بيلدم ده كده خاله يو بورا يو دي نن رغلي إن شاء الله تاسا ميا بده كي ريكوردينغ كو وتوصل بيدر فاش كده او خپل خالوسا تمیدات هغه د اپیل له چې خپل خالو خپل خالوسا تاون کوي خپل شي نه شاوړې او کنه باور په کوم شي مې کناب تو چې مې خپل سره کلوم نه کونو نو هغه خو شه کولې چې پر دې خپل کوسو اول چې خپل سره کناب کې به روس په تلته نه په کولې چې باندې مې نوی به بغت سي ها مشره وسه او مخي دور يا ودار لا قطنا ميدي بقارة ساموسي لا دي عبيهم دي السلام علیکم وعلیکم السلام دستری باندې جوړی ټیک ټاک بس می زبې سټو کو ته دکان ته ماشه دا وره سو ګورو السلام علیکم او اوریدون کو کتون کو ټولو تا ایشا سویټ دی طرفا اختار مبارک شه قربانی مبارک شه ولادی ټولو دغه قربانی قبول کی ودی موږ دې شټوب دې تر پاتو سی ټولو ته اختار مبارک شه په دوددار غلې دې چې لښونی ویډیو کومه مو چې بس صحیح ده او بس نور ته چې خوښ خبره نشته ده الله مو سیاتمان او ژوند دې لره وې وای تر پا سلام السلام علیکم مکه او لوشا حالتا پڑ سو بے مڑی بے پراتی دی پڑ سو خالا گی بیرے نیر آگے خود زون بنا رو ہوئی نیتا ہاں دو شکر پارا دا اولو یا لوندا دا جوڑا ندا فریش جوڑا او ریڈی ندا یا تک چی لوندا دا نیر دا بڑا خوان کی چی فریش جوڑا شیا اوکرا اوکرا نا نا مول شاہ دا پر مجھے دا نا دی کھر دا آلہ السلام علیکم جی تو خبر گئی کرنا دا تو خو مخی اور خبر ہے ہونے دیر چھو گزارو بھاگا ہوں پکی ہوگی گرے نیم دیسے رہے ہیں کم زیادہ ہے کہنا نمی بلال لے او یم دا بڑا بیر بڑا بیر مسجد تجدی سرکار کو بس واتم یاش توش کے دخیا بس اخفل مزدوری اخفل کار پا بگئی گرے چرت ازے کار پا گئی ناشکر دے فخر اکی بس مزدوری و سرکار نامونگا مارا پختون چا خراب کرے ہوئی نیم پختون پکے گرے پختون سڑے ہو پختانا ہو پا دنیا بڑا پختانی دی گرے تس سنگا وہ تا خراب ہوئی رہی ابل نشتا سر ہاں ابل نشتا نا آگا خو پیشے لے رہے تو سنتا دے اوہ سنتا بس زندہ بات زندہ بات ہاں اور صحیح کور کرے بس آگا رستلے شو بس آگا شاید جنی آگا اور ٹھیک نہ والا نا نشتا دے بات آج پر اخبال امید بری دے گا نا اوہ باتا کا خبر ہے اور انشاءاللہ شاہ سا پوئی دے وار سے دے دو پکوڑو تو بسن بگوئی دی پکوڑو کا نن روشا دے خالقو کا اوہ نن بے آرڈر بھی کنا بولے خالقو روشی دی کنا حالا او شاہ سویٹ بلال صاحب سے خبر ہے کہ بلال لے بیا اور ان شاء اللہ دا زلی بیت پخی بس اپنا ٹیم پاس کی اپنا مزدوری پہ گئی نور کلی وطن کے خیر دے شکر اللہ کوٹک مٹک کلی کی کہی کرم اچھا تا سلامو نہ کہیں وہ قزا چھ دو ملاوی جی کرم تو لو خلق تا سلام جسو کی بس دغه سلامونه ته وکړو بس مو یا مخې کمینه څخه تی شي مفید راغوړو او بخانه غوړو بس مو یا وړکې وړکې لپ په دې کې وکړو ان شاء الله ایمرجنسی کې مو وکړو ان شاء الله بل ټیم ته بخیر رسو چې غار وړه کوو بیا به ته برابر باندې کوو او شاه صاحب یې شاه په دې کول کې مې دغه کلیپ وکړو ان شاء الله په مخه مو شاه پالاس پورلی اسه غاسی او تاسو را مو کوم نه خوړلی وو تاسو روزا ده کنه نو مرته